السلام علیکم ملګرو د دې نه مخکې کلاس کې موږ د کوارډینیټ باره کې خبره کړې وه چې کوارډینیټ به موږ د یو فایل نه بل فایل کې به څنګه ټرانسفر کوو او بیا راینه بعد موږ په یو سی ایس او ډبلیو سی ایس باندې خبره وکړله. دا ټولې خبرې کوارډینیټ سره ریلیټډ دي. نننی کلاس کې موږ دا خبره کوو که موږ سره داسې ایکسټرنل فایل وي او هغې کې موږ سره پوینټ وي نو موږ آټوکیډ کې څنګه ډرا کوو. دا پوینټ به تاسو له سرویر درکوي او سرویر دا پوینټ د ټوټل سټیشن په مدد سره د فیلډ نه اغوستی وي. اوس دا پوینټ به تاسو څنګه خپل آټوکیډ کې امپورټ کوئ. د دې لپاره نن راځو موږ ایکسل ته او ایکسل کې ګورو. ما سره دلته یو وړوکی غونډه ټیبل دی چې په هغې کې دا پوینټ نمبر دي او دا موږ که تاسو وګورئ دلته ورته لیکلي ایسټینګ او بیا نارتینګ. اوس موږ سره دلته ایسټینګ او نارتینګ څه څیز دی. ایسټینګ تاسو که وګورئ چې کوم موږ ایسټ طرف ته ځو، ایسټ زموږ په کمپیوټر کې دا سایډ دی یا رایټ سایډ ته، او نارتینګ بره سایډ لپاره دا موږ استعمالو. که تاسو راشئ دلته چېرته کلیک وکړئ په دې باندې نو تاسو دلته وګورئ دا ای لیکلی، دا ایسټینګ او دا نارتینګ. تاسو که د ایکس وای ته وګورئ دا هم دغه شانتي دي. نو دا اصل کې د کوارډینیټ پوینټ دي. د کوارډینیټ پوینټ دی. پوینټ نمبر 1 کوارډینیټ څه شی دی؟ دا پوینټ دی او دا دواړه چې یو ځای شي نو دوی به هغه ځای کې یو پوینټ جوړوي. صحیح ده. د یو پوینټ به 2 نمبرې وي. صحیح ده. تاسو ما ویلي وو چې تاسو که وګورئ که زه رالم دلته زه مثال کې تو پر یو پوینټ وامه نو وګوره دغه دی کې تاسو ته را 2 نمبر ښکاري. دې کې را لومبی نمبر چې کوم را 13 لیکلی دی نو دا دی ایسټینګ او ورپسې دا داسې چې لیکلی دا دی نارتینګ. نو دا چې کوم دی کې زه اوس راړم دغه ځای کې دا د دې کوارډینیټ دی. دا دواړه پوینټه چې یو ځای شي نو دا په یو پوینټ باندې موږ سره ودرېږي. صحیح ده. دواړه نمبر چې یو ځای شي نو دا دې نه یو پوینټ جوړېږي. دا ورته دا وایي چې دا موږ د دې 0 پوینټ نه دونه لرې یو. صحیح ده. دا ته وګورئ دلته راشم دا 0 پوینټ شو تقریبا چې ته څونه په بره ځي نو وای ویلیو سیوا کېږي، که داسې ځي نو د ایکس سیوا کېږي. او ته وګوره دې کې دا د ایسټینګ او نارتینګ خبره وه. اوس به موږ دا پوینټ به موږ په آټوکیډ کې څنګه راولو. موږ وایو چې دا پوینټ د په آټوکیډ کې ډرا شي موږ سره دلته. دا موږ څنګه راولو. د دې لپاره به اول تاسو راځئ ایکسل ته او لږ خواري به کوئ. تاسو به دې کې لیکئ اول دا نمبر. صحیح ده. نو زه دا نمبر کاپي کوم او دې ته مخامخ دا نمبر پیسټ کوم. دې کې مې کاما وکړه او بیا راځم په دې مې کلیک کو، دا نمبر کاپي او دلته واپس رام ډبل کلیک مې وکړو، واپس دلته مې دا پیسټ کو. صرف کاما مې پکې ورکړو، دوه نمبر مې یو ځای کړی. خو ګوره یا ساته ما پکې څه ایکول وغیره یې سم نه ورکړی. تاسو به دا صرف انټر کوئ. صحیح ده. اوس دا نور به هم داسې کوو. نو نورو ضرورت دپاره بار بار نه شو کولی. موږ دلته کنټرول ای ووهو. کنټرول ای چې ووهئ دا ټول به په خپله ډرا شي. تاسو به صرف دا سلیکټ کوئ دا څونه چې تاسو دلته یو ځای کړل او کنټرول سی په مدد سره دا کاپي کوئ. بیا به راشئ دلته تاسو خپل ډرایینګ ته او دې کې به تاسو پر ډرا باندې کلیک کوئ او دلته به یې لیکلي ملټي پوینټ یا ملټیپل پوینټ، په دې به کلیک کوئ. چې په دې هم کله کلیک کو په دې کمانډ بار به رایټ کلیک وکئ او دلته به پیسټ لیکلي وي، تاسو به پیسټ باندې کلیک کوئ. اوس به را تاسو ته پیسټ شي. زه به دلته صرف سکیپ ووامه، ما سکیپ ووهلو. اوس د دې نه بعد به څه کوم، زه به ځم دې کې زیډ انټر ای انټر. ما دا ووهلو تاسو ته ښکاري پوینټونه دلته رالل. دا دي صحیح ده. دا ټول پوینټونه رالل خو دا موږ ته صفا نه ښکاري. دې لپاره به زه پوینټ سټایل چینج کړم پی ټي او زه به ورکړم چې یاره دا پوینټ دا سټایل دی دا وي. صحیح ده. نو دا به ما سره داسې راځي. تاسو ډېر غټ ښکاري نو تاسو به یو پیره په دې باندې آر ای انټر کړئ نو دا به ریجنریټ شي. ګوره چې کله تاسو ریجنریټ کړئ نو دا به رایم سکیل مطابق په خپله کېږي. اوس بیا ریجنریټ کړئ نو دا به تاسو بیا برابر شي. صحیح ده. تاسو به دا پولی لاین کې دا ځکه باونډري وي. صحیح ده. دا اوس ما داسې پولی لاین ووالو او دا مې خپل منځ کې یو ځای کړل او دې کې به زه ووامه سی انټر. دا اوس ما باونډري وواله. اصل کې دلته ماته مسله دا وه، ماته دا پته نه لګېده چې کوم پوینټ 1 دی، پوینټ 2 دی، پوینټ 3 دی چې موږ هغه شان سیریز کې دا یو بل سره کنیکټ کو. نو هغه شان به موږ څنګه کوو. زه را یې لپاره بل فایل علم. زه به په دې راشم دلته به زه صرف یو ټیبل جوړوم. دې کې ما جوړ کړی. تاسو په دې کلیک کوئ. تاسو به ځان ته یو داسې ټیبل جوړ کړئ. صحیح ده. دا چې ما څنګه جوړ کړی. دلته دا دواړه پوینټ دا نارتینګ ایسټینګ والا به دلته راولئ. بیا به پسې د ټیکسټ هایټ تاسو 4 لیکئ، 5 لیکئ، هر څونه لیکئ. روټیشن به 0 کوئ. صحیح ده. او دې کې څه فارموله نه استعمال شوی. دا هغه نمبر دی کم دا نمبر دی. صحیح ده. خو تاسو به دا دغه شانتي ولیکئ. ځان ته به دلته به دا فارموله دې کې ورواچوئ چې تاسو به دا سنګل کوټ بیا ماینس او ټیکس به ولیکئ او بیا به هغه ټول ډریګ کړئ لاندې. دا بس په خپله وګورئ. دا دې کې دونه څه شته نه. تاسو به دا ټول سلیکټ کړئ داسې. صحیح ده. د دې نه کنټرول سی کړئ، آټوکیډ ته راشئ.
دلته راینه مخکې دا اول لیر جوړوم. لیر موږ څنګه جوړو تاسو ته پته ده چې دینه مخکې ما کړو. لیر د دې لپاره جوړوم چې دا کنټرول کې آسان وي. نو اول ځل اولم دغه پوینټ نمبر، نو زه به دلته ولیکم چې دا پوینټ تاسو هر څه ورکولی شئ. دویم دا پوینټ نمبر وي، صحیح ده. او کلر له زه ریډ ورکوم او دا مې کرنټ کو، صحیح ده. زه راځم دلته او په دې رائټ کلیک کوم او زه پیسټ کوم او زه زیډ انټر ا انټر زیډ انټر ای انټر بکم. تاسو ته وګورئ دا موږ څنګه پوینټ رالل. دا ته وګوره پوینټ نمبر 1 به پکې وګورئ چې کوم یو 1 دی. دې نه به تاسو ته معلومه شي چې پوینټ 1 کوم یو دی. او پوینټ 1 دی، پوینټ 2 دی. خو دا صرف دا ټیکسټ رالل، موږ څنګه پوینټونه رانل. اوس داسې چل کوو چې موږ دغه راولو، ځان سره دا نارتنګ ایسټنګ راولو. تاسو اوس دلته یو بل لیر جوړ کړئ. دا هم موږ د پوینټ لپاره جوړ کوو. موږ اوس وایو چې یاره موږ د دې دا پوینټ نمبر لپاره موږ لیر جوړ کوو. اوس موږ غواړو چې موږ د دې پوینټ لپاره لیر جوړ کوو. نو زه به سمپل پوینټ ولیکم او هغه به زه ګرین کلر ورکم او زه به دا شان اکټیو کم، صحیح ده. اوس زه راځم او دلته زه دا مې داسې کنټرول سی دلته رالم او دې په ذریعه پوینټ نمبر رائټ کلیک مې وکړو او پیسټ مې کو او سکیپ یې کوئ. تاسو کو لږ زوم وکئ، تاسو بلته پوینټ نمبر راشي. ته وګوره دلته ګرین دی خو لا ښکاري نه. اوس به زه دا پوینټ سټایل چینج کم. زه به دا یو والم، صحیح ده. آر ای انټر آر ای انټر لږ رای مطابق بشي، صحیح ده. زه به دا سلیکټ کم ټول یو شان دی، نه دا چې څونه دا دی دا پوینټ دا به زه لږ موو کما. نو زه به راشم په دې رائټ کلیک وکړه او سلیکټ سیمیلر، صحیح ده. نو دا ما څه به دا صرف سلیکټ شو، معمولي غونته به موو کم داسې، ځکه چې د دې پوینټ اهم نه دی. به دا صرف دې لپاره دی چې دا پوینټ 1 دی او 2 دی 3 دی. اوس به تاسو دا یو ځای کوئ. باونډري دا 1 نمبر دی که نه، او ته وګوره او دا موږ سره 2 نمبر دی او 3 نمبر موږ سره کوم یوي، دا 3 نمبر دی. دا موږ سره 4 نمبر دی. دا موږ سره 5 نمبر دی. دا به موږ سره 6 نمبر وي. دا موږ سره 7 نمبر دی. دا 8 نمبر دی او اخره کې هغه سره 8 او 1 به یو بل سره یو ځای کوو. نو سی به کلوز کو. تاسو ریجنریټ کړئ چې دا پوینټونه لږ برابر شي. موږ باونډري هم ډرا کړله، موږ سره پوینټونه هم رالل، موږ سره د پوینټ چې کوم نمبر دی هغه هم رالل. اوس به موږ یو څیز ثابتو. دلته موږ به دا پروف کوو چې یاره موږ سره دا پوینټ واقعي په کوارډینیټ دی او که نه دی. موږ به دا راځو اول به دا اکسل سره میچ کوو. نو هغې سره به موږ میچ کوو. څنګه ګوره تاسو راشئ دې کې وګورئ. تاسو هلته 1 نمبر پوینټ چې کوم دی هغه څه شی دی دې ته ګورئ. دا نمبر ځان سره یاد ساتئ او راشئ تاسو واپس هغه کمانډ ووهئ چې کوم موږ مخکې کلاس کې کړی آی ډي او په دې کارنر باندې کلیک وکړئ. نو ګوره بالکل تاسو له ایگزیکټ هغه ویلیو درکړه کوم چې په ایکسل کې تاسو درکړه. واپس کتلی شئ دې کې تاسو خپل پوینټ ښئ بالکل برابر دا رایې بالکل برابر دی. کله تاسو په دې کلیک کړئ تاسو به هغه ویلیو تاسو ته واپس وښئ. دې نه موږ ته معلومه چې زموږ ډرایینګ بالکل په کوارډینیټ باندې دی. دلته موږ ته یو مسله دا ده، موږ خو چې دا کله سایز ورکوټی کوو نو آر ای باندې کلیک کو، دا خو په خپله سکیل کېږي نو دا مطابق سکرین مطابق. خو موږ به دې سره څه کوو. دا اوس دا وګوره دا ډېر واړه دي. که موږ لږ زوم اوټ کړو نو موږ ته بیا اسم نه ښکاري. ګوره دا آر ای وم او پوینټ خو ماته ښکاره شو خو دا ټیکسټ چې کوم دي ماته نه ښکاري. اوس به دا څنګه موږ سکیل کوو. داسې که زه یو باندې کلیک کوم او راځم د دې سایز ډېروم نو دا به ډېر ټیم والي. نو د دې اسانه طریقه ده چې په یو باندې کلیک وکړه او رائټ کلیک وکړه بیا راشي دلته سلیکټ سیمیلر باندې کلیک کړه. چې په دې کلیک ټول به یو شان تاته سلیکټ شي. د لیر هم دغه پیدا وي چې کوم لیر کې دا ټول ارسوي ټول به تاته سلیکټ شي. نو دا لیر باندې ټول سیمیلر سلیکټ شو. اوس به ته د دې سایز څنګه ډېرې تاسو به دې پراپرټي ته راشئ. که تاسو سره پراپرټي نه وي تاسو پراپرټي داسې راولئ، په دې به رائټ کلیک وکړئ او دلته به پراپرټي لیکلي وي، پراپرټي به درته راشي، صحیح ده. نو تاسو واپس راشئ په دې باندې سلیکټ سیمیلر او دلته به لیکلي د ټیکس باره کې. نو ټیکس چې کوم هایټ دی هغه تاسو ورکوئ. موږ ایکسل کې 4 ورکړو که نه هغه 4 دلته هم دی. نو زه به کم دا 20 کم او انټر کا. اوس تاسو ته وګوره تاسو ته پوینټونه هم ښه کلیر ښکاري. باقي که تاسو پوینټونه یو ځای نه بل ځای ته موو کوئ ستاسو خوښه ده.
دا موو کولای شي ټیکس، خو دا شی نه نشي موو کولای. که دا تاسو موو کړل تاسو به کوارډینیټ د خپل دی نه وښودي نو بیا به تاسو پروسس کوئ. صحیح ده، ننني کلاس کې دومره کافي ده او انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو. د دې پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.